بسم الله الرحمن الرحیم د شرق تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدون کاردون کا سلام علیکم په دې هله چې خوشاله سوکاله اوسیدن خبر خبرونه دا په خبرونه کې ارتزا ماشاء الله نمیر کله کوم هم در سم هڅه کوم اوسنه خبرونه کې په یو مهمه مسله بحث وکړو چې هغه د افغانستان د سولې مسله ده دوستان تاسو شاید سي چې په تیر جولای کې وسلوال طالبان او استادون درنګ د امریکا مشان سره خبرې وکړي تر څو په افغانستان کې سوله د پر زمینه برابر شي ولس کله کې چې د امریکا په مشرۍ نړیوال ځواکونه افغانستان ته راغلي دي په دې خاطر چې په افغانستان کې تروریزم ختم کیږي او همدارنګه د مواد مخدر یا د نشه توکو کرکې له منځه یوسي خو متاسفانه دغه دواړه ستونزې ورځ تر بلې زیاتېږي او ولسونه اندېښمن کړي دي دا چې ولې لا هم نړیوال نه دي توانېدلی چې په افغانستان کې ثبات رامنځته کړي او اساسي علتونه څه دي یو مهمه مسله چې کومه ده هغه طالبانو شرط او تر څو په نړیوال په افغانستان کې هغوی هېڅکله هم سولې ته غاړه کښېنه دي او هغوی غوښتل چې مستقیما د امریکا سره خبرې وکړي خو د شاوخوا شپاړسو کلو په اوږدو کې امریکا هېڅکله ونه غوښتل چې مستقیما طالبان سره د افغانستان د سولې په اړه خبرې وکړي خو په تېر جولای کې لومړی ځل و چې د امریکا د بهرنیو چارو یو ډیپلومات یې له وسلوالو طالبانو له استازو سره په قطر کې وکتل او د سولې په اړه یې خبرې وکړې په اوس مهال کې ویل کېږي نوي راپورونه دا دي چې طالبانو یو ځل بیا د دوم ځل ناستې دپاره هڅې پیل کړي تر څو امریکایان سره مستقیما د افغانستان د سولې پر ارتباط خبرې وکړي او په ځانګړې توګه په دغه خبرو کې ویل کېږي چې هغوی به د خپلو بندیانو د خوشي کولو په اړه له امریکا سره خبرې کوي په څنګ کې تېره ورځ په جده کې د اسلامي هېوادونو یوه غونډه وه چې په افغانستان کې څنګه کېدلی شي سوله ثبات رامنځته شي مضمون بحثونه ډېر زیات شوي دي غونډې شوي کانفرنسونه شوي دي په دې وروستیو کې یو صحیح زیات شوي دي هغه دا چې پاکستان مستقیما د افغان دولت په وینا د افغانستان په چارو کې مداخله کوي خو امریکا په دې وروستیو کې ځینې داسې شواهد ښکاره کړي چې ګنې پاکستان انزوا ته کوي او په هغه باندې یو لړ بندیزونه وضع کوي په ځانګړې توګه په تېره اونۍ کې پاکستان باندې $300 میلیون مرسته وځنډوله او د راتلونکي لپاره هغې ته ځینې سپارښتنې دا وي چې هغه باید د تروریزم په وړاندې ریښتینې اقدامات وکړي دغه ټول مسایل موږ په مختلفو بحثونو کې په هغه باندې خبرې کړي دي خو غواړو اوس په دغه مسله بحث وکړو چې دا اوسنۍ ناستې تر کومه حده پورې کولی شي په افغانستان کې ثبات زمینه برابر کړي موږ سره په بحث کې درانه شنونکي د هر یو محمد اکرم مختریا او همدارنګه نعیم ولاړ بشرا ستاسو مشي هم ولاړ صاحب هم راځي هغه په څو ژبو کې راوځي تاسو مشي په خیر ستاسو تشکر بشرا صاحب لکه څنګه چې ما یادونه وکړه افغانستان کې څلوېښت کاله کېږي جګړه کېږي خو د وروستۍ جګړې چې نړیوالو افغانستان ته مخه کړې ده اوولس کاله کېږي چې دغه جګړه هم روانه ده سولې دپاره مختلف کانفرنسونه جوړ شو غونډې وشوې مثلا خبرې کېږي خو لا هم داسې مؤثر لاسته راوړنه نشته اوس مهال کې مستقیما د وسلوالو طالبانو امریکا خبرې چې یو ځل کړي یو ځل بیا هڅه کوي چې په خپلو منځونو کې خبرې وکړي په مجموع کې ستاسو نظر دا خبرې څومره مؤثره وي جناب حلیمي صاحب د موضوعاتو د حل لپاره په نهایت کې سیاسي موضوع ده او د خبرو کول دي دا کار دی مګر زه راځم دې ته چې په افغانستان کې څلوېښت کاله مخکې کله چې کمونستان کودتا وکړه په 1950 کال کې نظام یې د افغانستان د منځه یووړ نظام چې په یوه معاشره کې د منځه لاړ سي هغه معاشرې نه ځنګل جوړیږي او په بل حساب باندې نو په ځنګل کې بیا د توپک قانون دی او څوک چې توپک لري و زور لري او پیسې لري هغه حاکمیت کوي ولو کو منطق نومې اورېدلې هم نه وي همدارنګه اوولس کاله کېږي کله چې په یولسم د سپتمبر په 2001 کې په امریکا کې دا تجارتي ستر بلډنګونه چپه سو دا مسؤلیت اسامه واخیسته اسامه بن لادن او هغه طالبانو په وخت زمان کې ورته ورنکو امریکا په 2001 کې افغانستان ته راغله او طالبانو ته شکست ورکړو خپل قدرت په لاس کې ونیو غلطي دلته دا وسوه چې د دې په خاطر چې په یوز د دې چې امریکا نظام افغانستان ته راولي نظام ترمیم کی دا لا پسې تخریب کو په دې معنی چې طالبان کم یو و دی لاړو خپل کورونو ته قندارې قندار ته لاړو پکتیاوال پکتیا ته لاړو مشرقوال مشرقي ته لاړو مګر بیا هم د سیاي په غلطه مشوره باندې د راغلو دا طالبان په خپل کورونو کې بمبار کړو وی وهل به مورده تلاشی کړو تبن پښتانه بدمنی به مورده تلاشی بمبار او هل تکول نو حالت دی چې تر ورسېدو زت دا تاسو ته ډیر په احترام باندې ارزو کوم چې جنگ په امریکا په افغانستان کې امریکا شروع کړی دی او امریکا به د منځوي باز خلکو چې امریکایان د افغانستان په جنگ کې ناکام دي مګر زه دې سره موافق په دې باندې نه یم چې امریکا خپل ستراتیژي خپل
کارو بارز کم یو ده کم ایسابی چه ده اغی تا ادامه ور کهی او دی پخپل کار که کامیاب دی او واری چه دی افغانستان یا دی افغانستان خلق طول پا حالت دی بسم الله ساتی دی دی پا خاطر سره چه دی امریکا و استازان و پیران انگریزان دی انگریزانو پا افغانستان که دری واری شکست خورده ده او دا مشوره امریکا تا ور کهی چه پان که افغان سره سر جگنی کی دا دیر دی جنگ خلق دی او منگا تا پا سوٹو او پا شلخی تو پا کرو بانده شکست را کرده ده نو پا دی ترتیب بانه جنگ دی افغانستان هاگ وقت حل که دیسی چه پا افغانستان که امریکا و غوری خود ما بخپن فکر سره دی پا خواکه پاکستان تا هم قنات ور قول پا کردی دی پا خاطر سره چه یو خو پاکستان اتمی قدرت بل منگا سره گواندی ده او بل کله چې 1904 اویا کې دا خلق سو وزیږیدو په دې اویا کالو کې د افغانستان سره چې هر رقم رژیم و د هغې سره توافق ونه کړو او دښمني ورسره اعلان کړه او علت هم د ډیورنډ کرښه ده چې تر څو پورې داسې علمي او ساینټیفیک د ډیورنډ موضوع حل سوی نه وي پاکستان په ارامه نه کینی مګر تر هغه وخته پورې چې زه پاکستان پیژنم احیانا که دی دیورن موضوع حلم سی بیا با دی اوبو بانه کهی و بیا با بلا بانه کهی و بیا با بلا بانه کهی مقصد آغوی خپل غربی سمتا یو آرام و حوصا و مترقی وطن نسی حزموله او نسی قبلوله نو پا دی ترتیب بانده امریکا کم فشار سی پا پاکستان وارده دا عاریتی فشار ده دا مزاجی فشار ده دا دقیق نده $300 million ما ورته ورکړي ورمې نه کړو پاکستان نن په داسې حد کې نه ده چې تا $300 ورته دا احتیاج اوسیږي هغه د داسې حالت ته راورساوه چې هغه د روس سره تورونه وزغلول هغه د چین سره تورونه وزغلول هغه د ایران سره تورونه وزغلول په اول وختونو کې امریکا تا ټوکې او ټکالې کولې تا په افغانستان کې مختلف تړونونه امضا کړو که دا ستراتیژي تړونونه دي او په دې اخر کې حنیف اتمر د افغانستان د دولت په نمایندګۍ امنیتی پلان ورسره امضا کو او په دې کې دا و چې په افغانستان کې به حکومتداری کوي په افغانستان کې به امن راولي او د افغانستان لپاره یو داسې حکومت به جوړیږي چې هلته قانون حاکمیت ولري هلته ولس حاکمیت ولري نه توپک نه توپک سالاران او نه جنگ سالاران امریکا تا تقویه کړو زمینه د مساعده کړه د جنګ سالارانو دپاره د توپک سالارانو دپاره جناب حلیمی صاحب یو تعداد متکرر مجرمین مونږ ورته وایو یو تعداد تصادفي دي چې هغوی راځي مګر متکرر مجرمین نه غواړي چې په افغانستان کې صلح رسي دوی د ویش نه په تالان باندې خوشحاله دي دې په خاطر سره دا حقوقي پرنسیپ دی چه کلا پا یو معاشره که قانون منسترازی، امنیت منسترازی، صلح منسترازی ده هر انسان ده اعمال و جاج اغسل کیگی. هاگه نه ده هاگه ده تاریخ پختنه کیگی. چه تا چه وکر؟ مونگه دسی خلق لرو پا افغانستان که چه هر یو پا خپل لاس 50 نفر امر کردی او پا امر سلگون نفر امر سلگون. شاید سیمانه نکر. وقتی بیان دست رازو، من د خبرونې په سر کې مقدمه داسې وه چې موږ په افغانستان کې د سولې په اړه مختلف بحثونه کېږي ناستې کېږي کانفرانسونه کېږي تېر ورځ تازه په جده کې اسلامي هېوادونو کانفرانس و په څنګ کې اوس مهال ویل کېږي چې امریکا او طالبان هڅه کوي زلبیا سره کښېني د افغانستان په ثبات او د هغوی سره د جګړې په اړه خبرې وشي مخکې هم یوه ناسته شوې وه په اوس مهال کې ویل کېږي چې د طالبان سره دغه ناسته به د بندیانو په تبادلې هم متمرکزه وي په مجموع کې ستاسو نظر غواړو دغه وروستۍ هڅې به څومره د سولې دپاره بسم الله الرحمن الرحیم محترم معلمی صاحب تاسو ته محترم مشر ورور بشریار صاحب ته او د شرق تلویزیون تخنیکی کارکونکو او اوریدونکو ته خپل نیکی له سلامونه وړاندې کوم دا د سولې کلمه معلمی صاحب ډیره مقدسه ډیره پاکه او په رښتیا هم یو الهي نعمت هغه ولسونه چې د سولې نه برخورداره دي هغه په امن فضا کې د پرمختګ په فضا کې ارام هغه ولسونه د هغې هېواد ژوند کوي دغه ګنګوسې دغه وازې دغه ناستې دغه وادې کلونه تېر شول خو بیا هم افغانان د مرمیو د باروتو ښکار دي د دې حقیقت نه هیڅوک انکار نشي کولی چې سوله او جنګ دوه متضادې کلمې دي افغانان سوله غواړي جنګ په افغانانو تپل شوی جنګ به
بهرنۍ جنگ ده د بهرنۍ استخباراتو لاسونه پکې دی ورې مونږ د سولې په ارتباط د کومه غونډه راواخلو په امریکې دوه وارې ناشته ګوره هملته م امریکې او چین وساطت درلود امریکې دې نه مخکې یوه ناشته درلود عربستان کې ناشته د چین الزلې دغه روسیې کې چې طالبانو څو ځلې ناستې وکړلې مونږ سولې ته ضرورت لرو مونږ مړه په کار ده که دې ولي وي که دې هر شي افغانستان ولسونه د سولې نه په تنګ دي خو دا وخت وژنه ده د افغانستان ولسونه په تنګ دي له جنګ نه په تنګ دي سوله د افغانانو په لاس کې نه ده سوله به د افغانانو په لاس کې هغه وخت سي چې مخالف افغان او موافق افغان یو ټغر باندې راټول سي د خپلمنځي صلاح مشورې په نتیجه کې د قوي استدلال او منطق په قناعت کولو سره په افغاني موټو باندې یعنې متحدو موټو باندې سوله کراسي شونې ده او کومنګه لاس تر ځنې باندې کیدو یو مشهور خبره ده مننه کوم خبره یو خبره ده چې د افغانستان جګړې په اړه څنګه خبره کی بلکې چې د افغانستان جګړې غاوات چې دي اکثره بهرني دي مثلا په ځانګړې توګه د امریکا رول ته اشاره کیږي چې امریکا وغواړي په افغانستان کې بسري ساتونکو کې افغانستان ثبات رامنځته کول شي پوسټ مهر کې د امریکا اراده څنګه ارزوي مثلا طالبان سره خبرې کولې او تر اوسه په یوه اداره باندې چې خبرې کوي یعنې فکر کوي چې علي صاحب شاته وایي وزړو او څومره کوکاري وکړو دا کوکاري بغارې زموږ دیني علماو قومي مشرانو مدني فعالانو د نظر خاوندانو دا کوکاري د رسنیو له طریقې ډېرې کړي مدني حرکتونه کړي اول موږ باید هغه اساسي دښمن وپېژنو چې د افغانستان دښمن څوک ده مشکل چا پیدا کړی ستونزې چا پیدا کړي د ستونزې د حل کلي چا سره ده زمن دی خانم چې پښتنه وکي چې د افغانستان د سولې لپاره باوري معتمد څوک کېدای شي هغه به په جرأت درته وایي هر هغه چا چې دا اور بل کړی ده هغه چا چې دا مشکل پیدا کړی ده موږ وایو چې امریکې ښه قوي او په جنګ کې ښه خوله لګوونکي جنرالان رالیږي د جنګ لپاره چې یاره دلته جنګ تازه شي موږ ته خورزابط د سولې لپاره راولېږه چې افغانستان ته سوله راولي په رښتیا هم د سولې کلي ناټو جمع امریکا ورسره پاکستان د سیمې هیوادونه روسیا او نور ممالک که دلته ناټو امریکا په رښتیا وغواړي هېڅ سولې کې د کار نه لري دغه مهمه دغه صلاح چې مخالفین پیدا کوي د کوم ځای پیدا کوي سرچینې چیرته دي چیرته مجهز کیږي چیرته تجویز کیږي او روزنځایونه پټنځایونه درملځایونه چیرته دي د دغو صلاحګانو د دغو مخالفینو مخه دې ونیسي سوله خپله په خپله راځي د یو خانه کور والا ته وایي بیدار اوسېږه د بل خانه نورو ډلو ته وایي چې تاسو سلام مهمات واخلئ او خپل پروګرامونه مختبوزي مجموعه د اشاري پاکستان د کیږي چې په روسي کې دولت هم اجازه ورکړي چې تقریبا غوښتل شي د افغانستان پر وړاندې جنگي کې پاکستاني حمایتي عمل تداوي کیږي او موږ ورته پټه ځینو برابرۍ د افغانستان دولت اجازه ده په دې روسي کې امریکا یو ډېر اقدامات کړي دي مخکې موږ اشاره ورته وکړه 500 میلیونه مثلا څو میاشتې وړاندې کوم هغه مالی مرسته وغه وزنډول په تیر اونۍ کې اعلان وکړ چې 300 میلیونه ډالر مالی مرسته نور وزنډول او مجموع کې د امریکا د اقدامات به تر کومه حل ګوري پاکستان د ته وه هڅې چې هغه په خپل اقداماتو کې خپل کارونه تغیر کړي عالمي صاحب د افغانانو په سترګو کې د خاورې نشیندي موږ د شینوارو واقعا موږ د پرون ورځې په درې مکاتب باندې دا انفجارات دا بمی حمله او په کابل کې دشتي پرچی دغه حمله دا افغانان نه هیري هر وخت چې د سولې لپاره قدمونه پورته سوي دي دغسې وژونکي حملې ترسره دي که پاکستان که امریکا په پا پاکستان باندې مالی اقتصادي سیاسي نظامي بندیزونه لګوي او هغه انزوا ته کاږي او هغه ګوښې ته بیایي خو موږ په دې باندې متيقین نه یو موږ به باوري متيقین هغه بخصوص په موږ خاور کې یو ډز ونیسي موږ وایو زموږ حکومت وایي زموږ سیاستونه وایي زموږ مدني فعالان چې ښه ګاونډي توپ وړو د نړیوالو اصولو مطابق خو پاکستان کوشش کوي پاکستان هدف لري پاکستان خپل مخې لري پاکستان وایي چې د افغانستان په خاوره کې د مال زلوي چې روسانو ته ماتې ورکړه اوس ما پاکستان وایي چې په امریکا یې پیژندلې امریکا یې داسې پیژندلې چې امریکا د ځمکې په مخ اسلامي هیوادونو ته لاسونه غځولي او هغه یې زوبل کړي دي
پاکستان هم ډار لري ایران تم داسې په امریکا ګرځندنه کوي نو پاکستان سیاسي په قرات ویلي دی او سیاست دا داسې دلته به زبرلاسه وسیږي په افغانستان کې بعد ز نفوذ ولرم د افغانستان په مقننه قوا کې په درېګونو قوا کې پاکستان هدف او مقصد دا چې به زما لاسي زما استخباراتي رشي په دې ځای کې د افسوس ځای دا ده چې ور کې یلمی صاحب موږ سوزو سولې ته موږ ضرورت لرو د سولې په معنا موږ پیږو بیا هم وایم چې سوله الهي نعمت ده دغه الهي نعمت نه موږ بې برخې یو خو موږ ته امریکا د سولې په راتګ کې صادقه نه ده ناټو صادقه نه ده او دغه کوم بندیزونه چې په پاکستان لګی پاکستان امریکا چې دا بندیزونه په پاکستان لګی هغه کومکونه چې امریکای پاکستان سره نظامی برخه کړی دی غیر پښتنو کې چې دغه کومکونه پاکستان ته ورکړی دی آلته کوم طالب لمنځه وړی ده او کوم مطالبه کوم تخریبي ډلې لمنځه وړی دي خو هغه طالبان لمنځه وړی دي د خدای لپاره چې د افغانانو لپاره دوی عملا اقدام و نیت د سولې لرو ده پاکستان په پوه سوی هغه تور جولو ته غورځولي په شکل د اشکال سګنجه کړي او د مرګ کندې ته سپارلي اوس یې امریکای دا اقدام کړی ښه زه به ووایم چې ښه اقدام ده نیک اقدام ده خو د دغه اقدام د دغه غونډې د دغه جرګې لاسته راوړنې به سوي مشکل په دې ځای کې ده مستقل حکومت لرو دا مستقل حکومت آزاد حکومت منتخب حکومت طالبان زمونږ خپل ورنه دي افغانان دي دا جرأت دی ورته ورکړي چې راځي لاړ شو د افغانستان په خاوره کې نه یو بل هیواد کې همدغه امریکا دی وساته تو کې چین دی وکي خو چې اخلاص نیت ښه نیت وي خو په دې ځای کې ګورئ دوی خپل رقابتونه لري د دوی رقابت امریکای رقابت د روس سره ده د چین سره ده هغه خپل اهداف لري کوم وخت چې په چین کې طالبانو طالبان لږ نزدېکت کوي هلته امریکا لرشتي مسافه پیدا کړي موږ وایو چې امریکې دا امتیاز ته واخله دا سول امتیاز ته واخله خو د خدای لپاره هلته بغارې د حقوق بشر کې د بشري حقوقو ټیکهداري کې او دلته په افغانستان کې علمي صاحب د شنوارو مسله بیا زیادومه ډېر پې خپه یو ډېر پې ځورېدلو په لسو نفر زموږ شهیدان سو په سلو نفر زموږ ټپیان سو موږ خورګانې کونډې سولې میندې بورې سولې بچیان هغه بی پلار سول او دلته وګورئ زموږ د معارف دغه د ګلالي دغه د بلبلان الکان تاسو یې وګورئ چې له کورونه وځي هغه میندې پلونه ورته ژاړي چې دا موږ زمون به بیرته امانت او سلامت راشي که نه پاکستان داسې هدف لري چې موږ یې خوږ ګوتنې نیولي او موږ زوبلی نو په دې اعتبار باندې که امریکا دغې غونډې ته رښتیا د صداقت په سترګو وګوري سوله شونې ده خو زه فکر کوم هسې ډېره مشکله وي مننه کوم راځو مشه ستاسو ته مجموع کې د طالبانو او د امریکا ناسته یو مسله چې مخکې اشاره یې وشوه موږ افغانستان یو مستقل هیواد یو اختیارات لرو باید مستقیم خپلې خبرې وکړو متاسفانه مشکلات شته دی فکر کوي په دغه اوسنۍ خبرو کې به که څه هم د افغان دولت ویلي چې زموږ به هماهنګي دا خبرې روانې دي څومره به دغه خبرې هماهنګي شوي هغه صداګانې مخکې دلی چې یو شمېر منطقې به طالبان ته سپارل کېږي ولایتونه به ورکول کېږي امتیازونه به ورکول کېږي مجموع کې فکر کوي اوسنۍ حرکتونه د امریکا د پاکستان دغه سره البته طالبان سره چې کومې خبرې کېږي دا به د افغان دولت سره هماهنګ شوي اوسي یاره زه فکر نه کوم کوم شی چې امریکا کوي او کوم شی چې سی آی ای کوي هغه به کېږي او پاتې شوی لکه مخکې مې چې ویلې په سیاست کې د جنګ نه خبرې ښې دي او صلحه ښه ده خو خدای وکړي چې جانبین په دې کې صادق اوسېږي زه دا وایم چې طالبان دومره نه وو مګر طالبانو نه طالبان امریکا جوړ کړل تاسې وګورئ چې یو غیر متناسب جنګ د امریکا او د روسانو په منځ کې موجود دی دې ببولالو ته څه حاجت دی چې دلته جرګه کوو او دلته جرګه کوو امریکا قاطع تصمیم ونیسه موږ که د یو منشي غوندې همیشه د راپورونه ورکوو د افغانستان په رابطه باندې داسې ولایت نه دی چې زخمي نه دی داسې ولسوالي نه ده چې زخمي نه دی داسې ښار نشته دی چې هلته په لسګونو مړي او زخمیان نه کېږي د دې شمېر معلوم نه دی مګر د موږ نه تاقام د امنیتي ارګانونو فقط لکه د وړو د منډۍ منشي دومره بوجۍ لاړې او دومره بوجۍ راغلې بچی د د پلار مړ سه لوی به نه وایم دغه انتحاري ارګ سیمې ته د باغ د مردان سیمې ته چې د ماجد عیدګاه سره دی په کابل کې پولي محمود خان سیمې ته
د دومره سپیلو جنگ افزارونو سره څنګه راځي؟ خود تا ور سره لاس دی، امریکا ولې دا موضوع نه حل کوي؟ د خدای په خاطر سره ولس کاله کېږي چې د افغانستان زوړ او ځوان او سپین ږیری د اور ته نیولي دي، ته هغه وخت اقدام کوي چې خپله یاره باره تېری د موږ دا ستراتیژیک او امنیتي تړونونه تا سره د څه شي دپاره دي؟ خو په هغې کې تا ذکر کړی چې افغانستان به جوړی او امنیت به راولي. زه دا درته وایم چې امریکا ټول خلک وایي، او زه هم وایم چې امریکا په خپلو چارو کې کامیابه ځکه نه ده چې په زړه یو دي او په خولې بله دي. امریکا د افغانستان سره منافقت کوي. ګوره موږ تاسې په اسلام کې وایو دا مسلمان دی، دا کافر دی او دا منافق دی. مسلمان خپل پوزیشن معلوم دی، د کافر خپل پوزیشن معلوم دی، مګر منافق چې د زړه او د خولې لارې یوه نه وي. امریکا د موږ سره سیاست بازی کوي، امریکا موږ غولي او نور باید ونه بولیږو. په دې باندې ولاړ چې اشرف غنی پوهېږي، په دې باندې عبدالله هم پوهېږي، مګر هغه خپلې چوکۍ ګانې نیولې دي، خپلې چوکۍ ته باید ضرر ونه رسېږي. حکمتیار صاحب دی، په غرونو کې د دومره وخت زمان تیر که موږ درته احترام لرو، اوس چې راسې تا په دا دومره وخت کې تا ویلې صلحه به راځي کومه ده چې راغله؟ خو د افغانستان خلک دي بیچارهګان، بې وزله خلک چې مړه کېږي، څوک یې پوښتنه نه کوي. باید د دې پوښتنه وسي، موږ امریکا ته دا وړاندیز کوو که دا د موږ آواز اوري، که د ده ګوډاګیان د موږ آواز اوري، بس دی د افغانستان همدومره زورول او راوړول. خو ما مخکې درته وویل چې دا ټول د انګریزانو سیاست دی. امریکا ته وایي چې د افغانستان خلک ډېر جنګي خلک دي، موږ یې درې وارې وهلي او ټکولي، دا خلک نور ختم کړه او د سمن حالت ته راوستي دي. نو که امریکا وغواړي په افغانستان کې دا جم، تاسې فکر وکړئ طالبان هم وګورئ، تعداد یې وګورئ. اوس مهال کې د امریکا ستراتیژي څنګه ویني؟ یعنې فکر کوي چې لږ تر لږه سولې ته هغوی لیوالتیا ښودلې ده؟ زه دا هم درته وایم چې دا د دوی د سی آی ای په پروګرام کې دا یو شامل کار دی چې داسې به جرګه کې دا داسې نه دی چې دا کارونه ټول د امریکا بای چانس دي. دا ټول قبلا محاسبه دي، قبلا پلان شده دي چې دې قدم په قدم باندې، لکه مخکې مې چې ویلې، امریکا د افغانستان په جنگ کې کامیابه ځکه ده چې د دې پلانونه تطبیق کېږي. همداسې یو حالت امریکا غواړي چې په افغانستان کې صلح رانسي. بالاخره امریکا څه غواړي بیا چې صلح؟ بالاخره په دې منطقه کې چې د افغانستان خلک په دې باندې قانع سي چې موږ باید په افغانستان کې امریکا اوسېږي. اوس نه هاډې په نه لویو ولایتونو ته ولایتونو کې ورکړي دي، مګر په دوی باندې دوی اکتفا نه کوي. دوی خو افغانستان ته چې راغلي دي، اوس یې بله ورځ اته میلیارده ډالر اعلان وکړه چې په افغانستان کې دوی مصرف کړي دي. څومره ښه زلمیان یې د دوی لپاره، ښه لکه د ګوتې غمي داسې انسانان یې مړه سو، د منځه لاړو. نو دا خو یوازې د افغانستان دپاره نه دي راغلي، دوی د اروس سره کار لري، دوی د آسیای میانه سره کار لري، دوی د چین سره کار لري، دوی د ایران سره کار لري، دوی د پاکستان سره کار لري. دلته یوه قوي نظامي هډه جوړول غواړي. دا د افغانستان خلک احتیاج ساتي چې تر څو د دوی سره مخالفت ونه کړي. نو زه دا درته وایم چې بعضې خلک مخالفت کوي. موږ او تاسې د یو اویا کال د دې افغانستان په نظر کې ونیسو، په هر هفته کې یوه کودتا په افغانستان کې کېدله، په یو کوڅه کې شین بیرغ و، په یو کې سور بیرغ و، په یو کې برګ بیرغ و. دا مختلفې بچیګانې وې، دا یو څه را منسجم شوې. زه دا درته وایم چې بعضې خلک دا توقع لري چې امریکا د موږ په کار نه وي، ته ځه. مګر زه دا وایم چې موږ په فعلي شرایطو کې تر یو اندازې پورې امریکا ته ضرورت لرو. لا هم موږ مجبورې چې دغه ضرورت نور هم زیات شي. لا دا خیر وسې مجبورې چې دا ضرورت زیات شي. نو امریکا که د دې جنوزي جناب حلیمي صاحب د جلال آباد په حوزو کې به هم سره جنګ مننه کوو. بیا هم که اختصره زه ولاړ سم، یو مسله چې ډېر مهمه او بشرا صاحب سره وکړه، هغه د امریکا سره د افغانستان امنیتي تړون او د امریکا غوښتنې په افغانستان کې. په اوس مهال کې تازه خبردار دی چې مشرانو جرګې ویلې چې هغوی به د امریکا سره د افغانستان تړون یو ځل بیا وارزوي. دغه ارزونه به څه ګټه ولري؟ مثلا هغه تړون چې موږ لاسلیک کړی لس کالو دپاره و، په هغې کې مخکې اشاره وشوه نهه لویې اډې امریکا ته ورکړل شوي، لا هغه هم تقاضا لري چې په افغانستان کې نورې اډې پوځي ځایونه ولري. اوس مهال کې دغه امریکا سره د امنیتي تړون ارزونه و، د امریکا مکلفیتونه هغه څه چې مثلا هغوی ترجیح کېږي، تر کومه حده پورې به افغان سیاسیان وتوانېږي چې هغه مهار کړي. عالمی صاحب، امریکی و ناټو سره چې کوم تړونونه امضا شوي دي، یو وار یې د
مسئولیت و مهربانی لمخه دی افغانستان و ولسونو ته د رسنیو له طریقه د دغه امضا شوي تړونونو د لاسته راوړنو په ارتباط باندې یو جارو باسوکي او ټول پښتنه دي وشي چې د افغانستان ولسونو ته دغه تړونونو کومه ګټه رسولې ده کنه. خو موږ ګورو چې د ناټو امریکې سره تړونونه امضا شو زموږ وش داګونه په دیرو باندې بدل شول. زموږ ډېرې خویندې کونډې سولې، میندې بورې سولې، زمنګ شخصي او دولتي او عام المفاج زيونه د مرمۍ د باروتو ښکار سو. وګوري کوم وخت چې امنیتي تړون امضا سو د افغانستان ولسونه په دې فکر کې وو چې کېدای شي ډېر زر افغانستان ولسونه د سولو، د امن او د ثبات او د ښه حکومتدارۍ نه برخوردار شي. او هغه وعدې چې امریکې کړې وې د ښې حکومتدارۍ لپاره، د مافیا له منځه وړلو لپاره او د افغانستان د پرمختګ انکشافي کارونو په ارتباط باندې، خو دلته موږ وکتل چې ډېرې کومکونه سوي، ډېرې پیسې خپله د دوی دغه موازي حکومتونو پیاټریګانو ځان سره ویوړلې او په خپل سر یې بعضې داسې پروژې چې هغه بنیادي پروژې نه وې، موقتي د شګو پروژې وې چې میاشتې سر کې به جوړې وې، خیر کې به بېرته ورانې وې. نو زه وایم چې دا د دې دوباره د دغه تړونونو ترسره کېدل دا زما په نظر نه د افغانستان ولسونو په نظر باندې دا به د افغانستان د ولسونو سره بیا هم جفاوي. امریکا درسته که چېرته زموږ حکومت سره کومک کوي، زموږ د حکومت امنیتي سکتورونه که پولیسي، که ملي امنیتي، که اردوي، دا د تقویه کې د دوی زمینی او وایي صنفونه هغه د ټولې مجهز کې تکمیل دی کې او دوی چې کومو ولایتونو کې پاسون سی اوسي افغانستان ولسونه تشویش لري، هغه ولایتونو کې دي چې هلته موږ سره دا فکر شته ده، موږ دا خیال کوو خو دا خیال په حقیقت باندې بدلېږي. معدنونه دي، دغه تیارې کینی او جګېږي، څوک دغه تیارې تلاشي کولی شي؟ دا جرأت نشته ده. زمیني هوایي د ټول واک د فضا او د ځمکې بهرنیانو سره ده، هم دي خارجیانو سره چې دې تیارو کې څه شی دي. اوسمهال کې د افغانستان د مشرانو جرګې او ولسي جرګې چې کومه خبره کوي دا به تر کومه حده پورې مثلا تعقیب کړی شي یا مخته بوځي، که چېرته امریکا په خپلو هغه ژمنو کې پاتې راغلي د هغې مقابل کې مثلا یو پرېکړه کوي. مشرانو جرګې ته که موږ داسې فکر وکړو، یا ټول مشرانو جرګې ته، یا ولسي جرګې ته، یا په عامه کې ملي شورا ته، دغه دوه صنفو ته که موږ داسې دقیق فکر وکړو، دې کې داسې کسان شته چې د پردي پال دي، د بهرنیو استخباراتو کسان کې شته ده، هرې فیصلې چې کېږي هغې کې د بهرني هیوادونو دلخوا کسان دي، د طبع کسان تعداد ډېر ده، هغه پیسو ته یا د بهرنیو هیوادونو وعدو ته نه شي ټینګېدلی. خو خبره په دې کې ده چې د افغانستان ولسونه دا تشویش لري چې تېر تړونونو کومه نتیجه ورنه کړه، خو که په رښتیا هم امریکا او ناټو غواړي د افغانانو لپاره د زړه له تله مرسته وکړي، کومک وکړي، افغانستان ته سوله راشي او امن راشي، دغه راغلي قطاعت علمي صاحب د خدای لپاره دا د لاړ شي هغه سیمې، هغه سرحداتو کې، سرحداتو کې دا قطاعت ځای په ځای شي، دې لپاره چې دوی ښه عصري ټکنالوژي لري، مجهز دي له هرې نگانه، او هغه مسله غیر مسؤول کسان چې دي بهر نه افغانستان ته راځي، د هغو مخه دې ونیسي، او زموږ صنفونه دې تجهیز کړي. او موږ که د ولسي جرګې مشرانو جرګې ته فکر وکړو، دغه مشرانو جرګې کوم وخت، دا خو اجرایه قوه نه ده، مشورتي او نظارتي ارګان، کوم وخت او کومه نیټه دغه خارجیانو بهرنیانو ته ویلي چې په دې وخت کې تاسو دغه بمبار وکړه او دومره افغانان بې ګناه مړه شول، ملکي کسان شهیدان شول، دوی نه دوه پوښتنه کړي او عملا دوی محاکمه شوي. نو صرف موږ هم غندنه کوو، زموږ سیاسیون هم غندنه کوي، زموږ حکومت هم غندنه کوي، نو یو غندنه باندې څه نه کوي. په پای کې یو پوښتنه چې معنی پاتې هغه د وسلوال طالبانو جنګي طالبانو تبادله ده، اوس مهال کې چې دغه پروسه عملي کېږي او اجرات کېږي، دا به تر کومه حده پورې سولې لپاره شرایط برابر کړي؟ تاسو ګورئ زما په نظر باندې د افغانستان ولسونه چې په هر ځای کې جار او بس کوي، د سولې لپاره تر ټولو مهمه چې سوله راځي اوربند ده، او هغه مواده دي چې دوی په توافق وکړي، افغاني حکومت په توافق وکړي. دلته چې دغه سیاسي بندیان سره خوشکي تبادله کېږي، دا ښه نظر، دا ښه کار ده.
خو تشویش دلته د هر وخت سي دغه تبادله سوي دي بیا هم هغه صفوف تکوسي مثلثي مجهز سوي دي خو مونږ وایو په عجیبي صاحب مونږ نه بلکې ټول افغانان په دې فکر کې دي چې امریکې جنګ د بلکړی تنور د تود کړی په دې تناره کې هر یو درځي د خپل هدف د خپل مسله د خپل ځان لپاره دغه تنور دوی تود ساتلی او دې تنور ته پوکای وی مونږ وایو چې دغه ور مړکا هغه هدف هغه مقصد ته لري د خبرو له طریقه اوس دوی کوشش کوي چې افغانستان یو دالی جوړ کړي وز دغه دالیز ته په وینو جوړه دی افغانستان په وینو جوړه خودی کې خودی افغانان له منځه لاړ وز ته کومه هدف لري د سیل لپاره دی روسي لپاره کومه هدف لري نړیوال هدف لري موږ د پارت څخه کار دی سیاسي څخه خبره ده موږ همیشه په امریکای په ناټو په ایران په پاکستان غږیږو په هغه ادرسو باندې چې موږ دونه پازابي هغه خو خپل هدف لري اوس موږ ته په اختیار څخه کار دی موږ بارها دا ویلي سی مونږ باید اول ځان پیژنو او دښمنو پیژنو په اتحاد او اتفاق منګول ولګو او ارګ جوړ کو ارګ داخل نه جوړ کو زمونږ سیاسي زمونږ د غدریګونی قواوی مقننه قوا قضایه قوا اجرایه قوا دوی د خدای لپاره متفق سی امغږ دي سی اتحاد وکي او په ولسم غږ دادا چې مخالفینو ته د خدای لپاره په کورو کې جای مو ورکوي لار مو ورتخي همکاري مو ورسره کوي کني دغه حالات سره مخامخ او په اتفاق او په اتحاد ټول منګولي ولګو او د دغه افغان ملت ځواکونو تر څنګ ودرګو ملاتړ وکړو مونږ چې په خپل متحد او قوي افغاني موټو باندې سول رانه ولو بهرانيان نړیوال مونږ ته په سول سره باور نه یو شکر.